سلامونه. کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې. نړۍ دا وخت نننۍ خبرونه کې مو اسلام آباد کې د پښتنو احتجاجي ناسته له لسو ورځو سوله ایزو احتجاجونو وروسته نن پای ته رسېدلې، خو څومره غوښتنې منل شوې خبرې پرې کوو. د رښتیاو مخنیوی، ډیموکراتان د یوې پټې یادښت پاڼې خپرېدو په اړه د ولسمشر ټرمپ مخنیوي غوسه کړي. د سند هغه ادعاوې رد کړې چې د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې په اړه د اف بی آی پلټنه کې د ټرمپ ضد دریځ و. د روهینجا کړاو، د راکاین له پخوانۍ بودایي پاچاهۍ د بی بی سي ځانګړی رپورټ، د دې سیمې ځایي وګړي د روهینجاو پر وړاندې غوسه ښیي. خبرونه کې دا هم ګورو. کندهاری موسیقي څنګه ژوندۍ ساتل کېدای شي؟ د کندهار اطلاعات او کلتور ادارې د پاللو یو غونډه جوړه کړې وه. له نورو هنري خبرونو سره د دې اونۍ هنري شیبو کې ګورو. او د پیونګچانګ ژمنۍ اولمپیک لوبو د سکي ځغاستلي کې په مجازي نړۍ کې د امریکا اولمپیک لوبغاړو د اروایي چمتووالي لپاره تمرین کاوه. دا او نورې بیا د ټکنالوژۍ ټولګه کلیک کې راسره وګورئ. جوړ تازه نن شنبه خالی د فبروري لسمه نیټه ده. هیله ده د خبرونې تر پایه راسره مله اوسئ. اسلام آباد کې د پښتنو احتجاجي ناسته له هغه وروسته نن پای ته ورسېدله چې د پاکستان لومړي وزیر شاهد خان عباسي د دوی 15 واړه غوښتنې ومنلې او اړوندو ادارو ته یې د دوی د غوښتنو د ځواب ویلو امر وکړ. خو د احتجاجانو د ناستې مشران وایي د پاکستاني واکمنو د ژمنې ته به یوه میاشت انتظار کوي او که بیا هم غوښتنې ونه منل شوې یا عملي نه شوې بیا به په احتجاج لاس پورې کوي. همدا شبه راسره له اسلام آباد زموږ همکار خدای نور ناصر ملګری شوی دی. ښاغلی خدای نور، ستړی مشي خبرونې ته. احتجاجانو کومې غوښتنې چې تاسو سره خبرې ورسره کړې دي منل شوې دي؟ مننه امان. پنځه غوښتنې دي چې په هغو کې لومړی هم د هغه زلمي د قاتلینو نیول دي چې نقیب مسجد نومېده، په کراچۍ کې د پولیسو په یوې جالي مقابله کې ووژل سو. دویمه غوښتنه دا ده چې دوی وایي هم په ورته مقابلو کې چې څومره هم کسان پښتانه په خاصه توګه وژل شوي دي، د هغوی لپاره دي، د هغوی د پلټنو لپاره دي یو کمیسن جوړ کړل سي. درېمه غوښتنه دا ده چې په پښتونخوا او قبایلو کې ترایتم کسان دي راخوشي کړل سي. او څلورمه په قبایلي سیمو کې د کرل سوي ماینونو پاکول دي. پنځمه غوښتنه دا ده چې په قبایلي سیمو او پښتونخوا کې د نامنۍ تر پیښو وروسته ولسی وګړي د امنیتي ځواکونو لخوا په بر نه حق ځورول کیږي، وایي چې دغه ځورول دي بند کړل سي. د پاکستان د لومړي وزیر لخوا د دفتر لخوا رسنیو ته په خبراسي وي خبرمانه کې ویل سي چې د دې مظاهره چانو دغه 15 واړه غوښتنې د دې لپاره لومړي وزیر شاهد خان عباسي اړوند چارواکو ته اړوند ادارو ته امر کړی دی چې د دوی 15 واړه غوښتنې دی ومنل سي. خو دغه احتجاج چې په اسلام آباد کې پای ته ورسید، تر اوسه پورې چې زه تاسو سره خبرې کوم په کوټه کې ورته احتجاج روان دی، د همدې اسلام آباد احتجاجانو په ملاتړ باندې. او همدغه چې د پښتونخوا په بیل بنورو سیمو کې هم له دوی سره خواږوږي د پښتونو ستا. او په اسلام آباد کې موږ خبرو وکړو، د دې احتجاجانو مشر منظور پښتون دی احتجاجانو ته په خیر ورسته وینا کې وویل چې دوی د پاکستان واکمنو ته یو میاشت وخت ورکوي. دغه دوی 15 واړه غوښتنې چې په یو میاشت کې به دوی ورته ګوري که عمل پرې کیږي نو سمه ده، که عمل نه پرې کیږي نو میاشت وروسته به بیا هم راځي. له دې سره سره یو لپورن رئیس یو خبر دلته د احتجاجانو مشران دا هم ادعا کوي چې د دوی تر دې احتجاج وروسته دغه ترایتم کسان چې دوی شمیر په زرګونو یادوي وایي په دې کې یو بیا کسان خوشی سوی دي. دوی دا هم وایي چې دا دوی په دې نه دي خبر چې چا خوشی کړو، خو دغه ترایتم کسان د دغه خوشی کېدل هم پایل سوي. او تر اوسه پر دوی له وینا سره سم چې یو بیا کسان د بیل بیل سیمو څخه خوشی سوي دي او خپل کورونه تر سي دي. نو هغه احتجاجان چې په همدې ځای کې راغون شي او اوس چې تاسو ګوري لغزه تللی دي ورسې حل څه دي؟ کڅه هم هغه غونډې او ویناوي ختم سوي دي، خو ځای ځای ولاړ دي سره، یا هم ځینې لرو سیمو راغلي دي، هغه بیرته د خپل چې خیمه لګولې وا یا هم بسترې راوړې وي هغه سره ټولوي او په یو ساعت نیم ساعت کې دغه میدان هر څه خالي کوي. او نن د پښتونخوا له بلابلو نورو برخو هم ریپورتونه ورکول کېدل چې هلته هم لاریونونه کېدل. په تیره بیا مثلا کوټه کې د دوی د ملاتړ لپاره لاریون وتلی و. څه خبره نشته چې په کوم سیمو کې لاریونونه شوي؟ ام دا خو چې لکه مې رئیس چې لشپږشتمه جنوري د جنوري لشپږشتمه نیټه چې لري اسماعیل خان دغه لاریون را فایل سو په پښتونخوا راغنو په هرسمه کې بجراج د لاریون ورته کېده چې کله دوی په لمړی فبروري باندې اسلام آباد ته راورسېدل نو همدغه چې د پښتونخوا په بیل بیل سیمه کې په سواد کې دوی په ملاتړ باندې لاریون وسو.
په نورو سیمو کې اوس همدغه چې په کوټه کې نن اوس لا هم روان دی، او دغه ټولو غوښتنه همدغه وای چې په اسلام آباد کې د دې احتجاجانو چې کومې غوښتنې دغه 15 مهمې غوښتنې وای چې دغه دی ومنل سي، نو ګواکې هغه به هم اوس تر میاشتې پورې سوکوي، خو که بیا دغه دوی غوښتنې ومنل کیږي نن بیا په یوازې باندې بیا په ټولو سیمو کې راپورته کیږي. ډېر زیاته مننه. خدای نور نصر او اسلام آباد کې د لاریون د پښتنو د احتجاج ناست او لاریون په اړه سره خبرې کولې، نو دا تازه حال نور کول شي زمنګ پر پانه هم مو مو ورتل شي بي بي سي پښتو ته کې کام کې اسلام آباد کې د پښتنو د غوښتنو د غرض نور بلابل خبرونه او د غرض افغانستان پاکستان اسلام آباد ته د افغانستان د بهرنی چارو وزارت د پلاوی پاره نور حال تازه حال هم کول شي وڅاري. خبرونه کې اوس نور لاند خبرونه هم راخلو. د جنوبی کوریا ولسمشر مون جی ان د شمالي کوریا د مشر لخور سره تاریخي غونډه کړې ده. کیم یو جونګ د شمالي کوریا واکمن کورنۍ لومړی غړی ده چې د کوریا د جګړې غلیمانه چاپیریال له پای وروسته جنوب ته سفر کوي. ولسمشر مون به وروسته د شمالي شمال تشریفاتي دولت مشر کیم یونګ نام سره د کوریا و اولمپیک د کنګل ګډه هاکی لوبډلې لومړی لوبه ګوري. د جنوبی کوریا یو ویاند د دې پخړې هم کړی چې کیم جونګ اون ولسمشر مون ته بلنه ورکړي چې یو وختي سفر کې د هوا ته سفر ور وکړي. د هند لومړی وزیر نریندر مودی د فلسطینانو له ولسمشر محمود عباس سره خبرو لپاره لوی دي زغاله تر رسیدلې ده. سفر د اسرائیل او هند ترمنځ د اړیکو تودیدو پر مهال کې هند له اوږدې مودې یو دولت لرلو پاړه د فلسطینانو د غوښتنې ملاتړ کوي، خو ښاغلی مودی تیر کال اسرائیل ته د سفر پر مهال لوی دي زغاله ته نه و ورغلی. د بریتانیا حکومت له داسې ریپورټونو وروسته له اکسفام خیریه ټولنې سره پر کار له سره غور کوي چې په کې ویل شوي د دې ادارې ځینې کارکوونکو د 2013 کال له زلزلې وروسته هایتي کې په منظم ډول له ځینو بدلمونو ښځو کار اخیستی دی. د خیریه ټولنې د حالت پټولو ادعا رد کړې او وایي 2011 کال کې له پلټنې وروسته یو شمېر کارکوونکي له دندو لرې کړي وو. تر څلوېښتو مترو اوږدوالی یو لکۍ لرونکی ستوری چې یوازې 15 ورځې مخکې موندل شوی له مځکې د یوازې 4500 کیلومترو په واټن تیر شوی دی. دا د مځکې او سپوږمۍ ترمنځ د واټن له 15 کم لرې والی دی. که څه هم دا تیرېدا د ستور پیژندنې له مخې یو څه نږدې ده، خو دومره نه وه چې کوم ګواښ دې پېښ کړی شي. د اسرائیلو پاوځ وایي یو اف 14 ډوله جنگي جیټ الوتکې له هغو عملیاتو وروسته غورځول شوی چې وایي سوریه کې د ایرانیو مخو په وړاندې ترسره کړی وو. د یو ویان په خبره اسرائیلي ځواکونو د خاورې د پاسه د یو ایرانی ډرون مخه ډب کړې او نیولې چې له سوریې تغول شي وو. د اسرائیلو غورځېدلې الوتکې پیلوټان په خوندي ډول ځانونه ایستلي، خو د دفاع وزارت بیا ویلي یوې سخت ټپي دی. د سوریې دولتي رسنوی ویلي هوایي دفاعي سیستم یې د هغه څه ځواب ویلی چې دوی نوی اسرائیلی تیری بللی او له یوې زیاتې الوتکې غورځولې دي. د دمشق چاپیر کلیوالو سیمو کې د چاودنو غږونه هم اورېدل شوي دي. د بي بي سي د منځني ختیځ خبریال ټام باتمن ویلي یا وایي اسرائیلو په سوریه کې اوس ځینې ځایونه هم په نښه کړي دي. دا سیبیل گشته چې خی د اسرائیل پولې ته چیرمه د سوریه د کلکیچ نه خلیدل کیږي او اسرائیل تل ویلی خبرګون ورته خی، خو تر اوسه د دې ډرون د زایزایګي پاړه څه نه دی ویلی او نه هم باڼه پډاګه شوی، خو وای دا یو پوزي ماموریت او چې د ایران کار دی. اسرائیل ویلی په سوریه کې د ایران او سوریه ځینې پوزي ځایونه په نخه کړی دی. ولسمشر ترامپ د وی پټه یادښت پانه د خبرېدو مخه ډب کړی دی. د یادښت پانې د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې په اړه د اف بی آی پلټنه کې د ترامپ ضد دریځ دا ویرت کړی دی. د امریکا د کانګرس یو پلاوی دا تیره اونۍ په یوه خوله پر دې سلا کړې وه چې دا سند دی خپور شي. کله چې جمهوری پالو خپل یادښت پانه خپره کړه، د لانجو یو لوی څپې راوخوځوله. په پانه لیکل شوی و چې اف بی آی د څار له یوه پروګرام په ناوړه ګټه اخیستو د ترامپ د کمپاین پر یوه مرستیال جاسوسي کوله. ولسمشر وویل چې په دې یادښت پاڼه کې دا یې په ټاکنو کې د روسیې د لاس درلودو په قضیه کې سپین راایستلی. دا یې هم ویلي چې خنډ او دسیسه پکې نه وه. خو دیموکراتانو ټینګار وکړ چې دې یادښت پاڼه کې ټوله کیسه نه ویل شوې او دوی به یې بشپړ روایت خپروي. نن ماښام د کانګرس د استخباراتو کمیټې رای ورکړه چې د اکثریت یادښت پاڼې ته د لګکویو ځواب خپور شي. دا ځواب یا یادښت پاڼه به د جمهوریت پالو د یادښت پاڼې ټول درواغ د تیروتنې په ډاګه کړي. خو ولسمشر را مخته شو چې د دیموکراتانو د یادښت پاڼې د خپرېدو مخه ډپ کړي،
کانګرس ته په یو لیک کې سپینې ماڼۍ ویلي د عدلیې وزارت په دې پاڼه کې داسې برخې موندلې چې کیدای شي ملي امنیت او د قانون پلي کوونکو ادارو ته ستونزې رامنځته کړي. په لیک کې دا هم ویل شوي چې د عدلیې وزارت د استخباراتو له کمیټې سره دا خبره کړې که دیموکراتان د یادښت پاڼې ستونزمنو برخو کې بدلون راولي. دیموکراتان وایي چې دوی به د دې پاڼې د ځینو برخو په کمولو غور وکړي، که څه هم دوی په دې باور دي چې د ولسمشر دا عمل د ده د دوه مخي ښکارندویي کوي. د تیره میاشت میانمار یو داسې تړون وکړ چې له مخې به یې له بنګلادیشه 200,000 روهینجا مسلمانان خپلو مینو او کورونو ته ستنېږي، خو سیمه کې د دغو خلکو د ستنېدو پر وړاندې ځواکمن خنډونه دي چې یو یې د میانمار روهینجا او د راکاین بودایانو ترمنځ ترینګلی غلیمانه حالت دی. دوی 2012 کال کې د فرقهیز تاوتریخوالي تر پیلېدو پورې سوله ییز ژوند کاوه. د تاوتریخوالي ځینې تر ټولو ناوړه پیښې د راکاین لرغونې مرکزي ښار مراوکو کې وې. دغه زاړه معبدونه د یوه مهال پیاوړې بودایي پاچاهۍ پاتې شونې دي چې د راکاین خلکو ته وروسته پاتې والی ور یادوي. دوی د میانمار تر ټولو بېوزله خلک دي. 15 کاله مخکې دوی د خپلو مسلمانو ګاونډیو پر خلاف ودرېدل. په لسګونو یې د راکاین په دې برخه کې مړه شول. د روهینجیاو ډیری ټولنې په بشپړه توګه ویجاړې شوې. ژوندي پاتې شوي یې په حکومتي پنډغالو کې ساتل کیږي. دا د یوې ترخې توکمیزې شخړې پیل و چې تیر کال بنګلادیش ته د 10,000,000 خلکو د تلو لامل شو. خو د دوی راکاین ګاونډي له دوی سره لږه خواخوږي لري. دوی خپلې ستونزې لري. دوی د خپلې بېوزلۍ تور په حکومت پورې کوي. دوی ټول له مسلمانانو سره له تاوتریخوالي ډکې کیسې لري. دوی وایي موږ مسلمانان دلته نشو پرېښودی. خو دوی داسې وخت هم په یاد لري چې یو ځای سوله ییز ژوند درلود. هیڅوک نه پوهیږي چې حالت ولې بدل شو. د راکاین دغه سیاسي فعال او د سیلانیانو لارښود وایي چې روهینجا مسلمانان باید د قانون واک ومني. داسې مسلمانان به وي چې د تابعیت د قانون له مخې به د دې ځای اوسیدونکي وي، خو له بل پلوه بیا ډاډه یو چې ډېر غیر قانوني مسلمانان له بنګلادیشه دلته راغلي. نن په راکاین ایالت کې تاسو د سړک پر غاړو د روهینجیاو لږ څرک وینئ. د دوی ټولنې په مراوک کې ویشل شوې. زموږ د کامرې همکارانو سره د ځانګړو پولیسو ډلګۍ وه. له بهره د راتلونکو لپاره روهینجیا تقریبا په سترګو نه لیدل کیږي. موږ بلاخره وکولای شوی خپل تعقیبي پولیس له ځانه لرې کړو او د روهینجیاو یوه ډله مو وموندله چې د سړک له غاړې یې کار کاوه. له موږ سره خبرې دوی ته له خطر خالي نه وې. موږ د دوی مخونه پټ کړي. دوی د تلپاتې بندیزونو او د ویرې د ژوند کیسې وکړې. دوی د بنګلادیش له پولې لرې اوسیږي. دا یو خطرناک سفر دی، خو دوی بیا هم فکر کوي چې یوه ورځ به له نورو کډوالو سره یو ځای کیږي. د میانمار راکاین کې د روهینجا مسلمانانو لپاره سخت حالات. نو بی بی سی پښتو نړۍ د وخت سره ملګري خبرونه کې اوس دمه کوش بیرته رسنیږو. نو مخکې مو د کندهاري موسیقي خبره کوله چې له دمې وروسته د هنري شیبو په ګڼه کې له نورو بېلابېلو هنري خبرونو سره درته لرو. نو هیله ده چې لاړ نه شئ او راسره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرونه مو یو ځل بیا اوبات کې د پښتنو احتجاجي ناسته له هغه وروسته پای ته رسېدلې چې د پاکستان لومړي وزیر شاید خاقان عباسي د دوی 15 واړه غوښتنې ومنلې او اړوندو ادارې ته یې د دوی د غوښتنو ځواب ویلو امر کړی. د رښتیاوو مخنیوی دیموکراتان د یوې پټې یادښت پاڼې خپرېدو په اړه د ولسمشر ټرمپ مخنیوي غوسه کړي. د سند هغه ادعاوې رد کړې چې د امریکا ولسمشرۍ ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې په اړه د اف بی آی پلټنه کې د ټرمپ ضد دریځ و. کندهاری موسیقي بیل خواند او ګڼ شمیر مینوال لري، خو تیرو لسیزو کې افغانستان کې د جګړو له امله رنګ تت شوی دی. د تیرو اونۍ د کندهار اطلاعاتو او کلتور ادارې د پاللو یوه غونډه جوړه کړې وه. چارواکي وایي غواړي د موسیقي ځوانو او نویو هنرمندانو هڅولو لپاره کار وکړي. دا او د هنر ډېر نور خبرونه راځي د دې اونۍ هنري شیبو کې وګورو. دیونه په هنري شیبو کې
په کندهار کې د سیمایزو سندرغاړو کنسرت، په جرمنی کې د فلم فستیوال، په زیمبابوې کې د موسیقي د زده کړې مرکز او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. تیرونه د کندهار د اطلاعاتو او کلتور اداره د کندهاری موسیقي د ژوند ساتلو او پاللو په مخه کندهاری سندرغاړو او موسیقي غږونکو لپاره یو ستاین غونډه او کنسرت جوړ کړی و. په دې غونډه کې لسګونو سندرغاړو برخه درلوده چې په خپلو سندرو او موسیقي دغه پروګرام نور هم رنګین کړ. د بده مرغه په د کندهار موسیقي ته توجه نه ده سوی، نو موږ غواړو چې په آینده کې موسیقي ځکه د هنر یو غوښنه برخه ده ډیره توجه ورته وکړو. توجه دا هم ده چې نوي سندرغاړي نوي ځوانان چې راپورته کیږي د هغوی هم یو حوصله افزایي وسي او مشران هم وستایل سي چې دا تر څو دا یو د هنر پستر ګورته وکړل سي. نو د دې کنسرت څنګه دا و چې څو ځوانانو چې بخښ تنکي ځوانان دي غوي داس سندري وویل چې زما تر څو خو بخښ لوړي وي. د جرمنی په برلین ښار کې د فلمونو د فستیوال اصلي موضوع به د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي لارې وي. د فستیوال ته له اتیا هیوادونو خلک رابلل شوي چې خپل کارونه، اثرونه او مهارتونه نندارې ته وړاندې کړي. دا فستیوال به راتلونکې اونۍ په برلین کې پرانیستل شي چې یو شمېر بریتانوي فلمونه به هم پکې نندارې ته وړاندې شي او د فلم او سینما د نړۍ نامتو څېرې به پکې ګډون وکړي. د فستیوال ډایرکټر وایي چې د فستیوال په ترڅ کې به د خبرو اترو یو سیمینار ته هم ځای ورکړل شي او ورسره به د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي قربانیانو ته دا فرصت هم ورکړل شي چې د دې ستونزې په تړاو په یو خوندي چاپېریال کې خبرې وکړي او خپلې ترخې تجربې شریکې کړي. اولیور ټوکو د زیمبابوې د جاز موسیقۍ یوه نامتو څېره ده. 15 کلن دی او د سندرو 16 البومونه یې بازار ته راوتلي. د خپل ټاټوبي کې د موسیقۍ یو بېسارې مرکز جوړ کړی. په دې مرکز کې چې د هنرونو کلی بولي، نه ښوونکی شته، نه هم درسي نصاب او نه هم فیس. د دې مرکز له پرانیستو یې مخه دا وه چې د هنرونو زده کړو ته وده ورکړي، ځکه چې په زیمبابوې کې ډېری میندې پلرونه خپل ماشومان د هنرونو زده کړو ته نه هڅوي او په ځای غواړي چې ماشومان یا ډاکټر شي او یا هم وکیلان. اولیور ټوکو د دې مرکز ټول لګښت په خپله غاړه اخیستی او له هیچا یې مرسته نه ده غوښتې. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د څېړنیز ژورنالیزم په نوم دی چې لیکوالان یې نیلس هانسن، رنا سباغ، لوک ساندرز، لوسیندان او نور دي. د کتاب ژباړه او راټولونه محمد عاطف فقیرزاده کړي او دانش مطبعې چاپ کړي. د کتاب خورندوی مرکز چې میډیوتیک افغانستان او افغانستان امروز دی وایي چې دا کتاب د هیواد په پوهنتونونو کې د محصلینو، خبریالانو او د ژورنالیزم د پوهنځیو د اړتیاو د ارزولو په اساس چمتو شوی دی او له ګڼو سرچینو څخه پکې ګټه اخیستل شوې، چې له همدې امله د کتاب اغیزمنتیا لا ډېره شوې ده او بیلابیل نظرونه او سبکونه پکې وړاندې شوي. خبرونه کې یو څو نور لنډ خبرونه. هندي چارواکي وایي جموں او کشمیر کې د پاوز پر یوه اډه برید کې دوه افسران وژل شوي دي. جموں کې د سونجوان پوځي اډې سره ساتندویانو د یو څه شکمنو خوځښتونو څرک لګولو چې ورپسې وسلوالو ډزې وکړې او نښته بیا 7 وروسته هم روانه وه. د ایرلند جمهوري پالي مشر جیری آدمز به له 4 کلنۍ مشرۍ وروسته د شین فین چارې سپاري. د دغه ګوند نوې مشره ماري لو مکډونلډ چې له دوبلن سیاستواله ده او له نیمه پوځي ډلو سره کوم تړاو نه لري. د افغانستان چارواکو هغه ریپورټونه رد کړي چې خوست کې میشتو وزیرستاني کډوالو ته اجازه نه ورکول کیږي چې بیرته خپلو مینو او ټاټوبوتو کې وزیرستان کې خپلو مینو ته ستنه شي. په دې اړه نور حال کول شي زمونږ په بی بی سی پښتو راډیو خبرونه کې واورئ چې نن پکې د داوود جنبش د سره ملګری د خبرونه د کابل پرونی مو د پېښور پر 2 پیلېږي. نو هیله ده په یاد مو وي. خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم را اخلو. فوټبال کې د لندن شمال دوو لویو لوبډلو ارسنال او ټوتنهام ترمنځ لوبه هم د اوس روانه ده. ټوتنهام یو گول کړی دی او هری کین گول وکړ چې هغه هم دوهمه نیمه پایل کې و.
د ارسنال روزونکو ارسن وینګر پوهیږي چې لوبډله باید دا لوبه وګټي. بیا څلور نورې لوبې هم نن کېدونکي دي چې څو شېبو کې پیلېږي. کریستل پالس چې ایورټن ته ور روانه ده له خپل ټپي لوبغالي ویلفرډ زها به بې برخې وي. سټوک به له برایټن سره مخامخ وي. وست هم بیا د واټفورډ کوربه دی. داسې حال کې چې سوانزي بیا له برنلي سره لوبه لري. پر همدې مهال ریاض محرز چې پرون خپلې لوبډلې سره د چمتووالي پر مهال وو نن بیګا په مانچستر سیټي کې لستر سره مل وي. دای له هغه راهیسې چې سیټي ته یې جنوري کې د لیګ چارونه شوه له خپلې لوبډلې سره نه و. سویدن جنوبی کوریا کې د پیونچانګ روانو ژمنۍ اولمپیک لوبو لومړی سرو زرو مډال وګاټه. چارلوټ کالا د ښځو سکیاتلن یا پر واورې خوېدو دوه پړاویز سیالۍ کې لومړی راغله. د دې سیالۍ لومړی پړاو کې دودیز سکی ده او دوهم کې آزادبانه ده. پر همدې مهال د اولمپیک تنظیمونکي وایي پرون د پرانیستو مراسمو پر مهال د لوبې یو انټرنیټي بریت کې پر نښه شوی وې، خو وایي کوم لوی اغېز یې نه درلود، خو رسمي پاڼې له لیکې لوېدلې وه. تیر دو لسیزو کې ټکنالوژي کې پرمختګونو د نړۍ لارو بر بلابلو هیوادونو کې د خلکو پر ژوند ژور اغیز کړی دی. اوس چین کې پولیسو د داسې ځیرکو عینکو یا سترګو په کارولو پیل کړی چې د قانون سرغړونکو او مجرمانو څیرې پیژني. دا د ټکنالوژۍ ډیر نور خبرونه راځي. د یو نوی ټولګه کلیک وګورو. په چین کې پولیسو د شکمن مجرمانو پیژندلو لپاره د داسې مریضو عینکو کارول پیل کړی چې څیره پیژني. دا عینکې د معلوماتو له هغې ذخیرې سره نښلول شوي چې د شکمنو کسانو معلومات پکې پراته دي او له پولیسو سره د تښتېدلو کسانو په موندلو کې مرسته کوي. خونی وکه کوونکي وایي دا ټکنالوژي به د چین حکومت ته چې په نړۍ کې د څار په تر ټولو چټک هیواد بدلیدونکی دی لا ډیر واک په لاس کې ورکړي. روانونه په امریکا او بریتانیا کې د کریډیټ کارت کارونکو او بانکونو خپل مشتریانو ته اجازه ورنکړه چې د دوی په کارتونو ډیجیټلی پیسې واخلي. د بیټکوین یا ډیجیټلی پیسو ارزښت اوس $6,000 تر لوړیدلی. تیر کال دسمبر کې د دې پیسو ارزښت تر $10,000 لوړ شوی و. په امریکا کې د ساوترن کالیفورنیا په هونتون د هولوکاست ژغورل شو لپاره مجازي لید جوړوي چې کیسې د زده کړو لپاره چمتو کړي. د چراغ دا ځانګړې بڼه مرکه کیدونکې په 380 درجه سبتوي او په ورته وخت کې د غږ پیژندنې ماشين د زده کړو له سافټویر سره یو ځای د خبرو اترو اصلي انزور وړاندې کوي. او دا ژمنۍ اولمپیک لوبي نه دي، خو په مجازي نړۍ کې یې بڼه پیونچانګ ته ورته ښکاري. او د امریکا اولمپیک ډلای اوس له نږدې یو کال راهیسې کاروي چې له فکری پلوه سیالیو ته چمتو شي، خو که بسنه ونه کړي دا سترګې یا عینکې چې مغزونه برېښنایي پیغامونه لیږدوي د لوبغاړو د وړتیا ډیرولو سره مرسته کوي. خو د دې ټکنالوژۍ د بریا پریکړه به د مډالونو ګټل کوي. نو کلیک مکاته او د سر د نن خبرونه سر خبر محمد او چې په اسلام آباد کې د پښتنو احتجاجي ناسته پای ته رسیدلې ده او لومړي وزیر او حکومت د دوی 15 وړ غوښتنې منلې دي او ادارو ته امر شوی چې د غوښتنې د پلي کړی. نو خبرونه هم دومره تر بل مولوی څخه مات وخت مونږ برخه